پکتیا کې د پاکستانی ځواکونو په ډزو کې 15 افغان مسافرو ته مرګ ژوبله اوښتي. سلام، ستړي مشي، زمونږ یوټیوب چینل ته په خیر راغلاست. د لا ډیرو معلوماتو لپاره زمونږ یوټیوب چینل ته سبسکرایب کړئ. د پکتیا ځایي سرچینې خبر ورکړی چې پاکستانی پوځیانو د ډیورنډ کرښې ته څیرمه پر افغان مسافرو ډزې کړې دي. دوه افغان مسافر یې وژلي او درې نورې ټپیان کړي دي. د سرچینې د معلوماتو له مخې د ډزې وړمه ورځ د زمري پر 8 نیټه طالبانو او د پاکستان د پوله ساتونکو ترمنځ له شخړې وروسته شوې دي. د پکتیا په ډنډ پټان ولسوالۍ کې د سرچینې وایي چې د ډنډ پټان پوله له جمعې ورځې راهیسې د مسافرو پر مخ تړل شوې ده. د طالبانو حکومتي چارواکو تر اوسه د دې پیښې د تایید او یا د رد په اړه څه نه دي ویلي. په ورته وخت کې د له تیر یو کال راهیسې طالبان د ایران، پاکستان، تاجکستان، ازبکستان او ترکمنستان له پوله ساتونکو ځواکونو سره نښتې کړي دي چې لاملونه یې د ګاونډي هیوادونو لخوا د وخت نا وخت د افغان مسافرو ځورول او په نښه کول دي. څه موده وړاندې هم د ایران افغانستان پر پوله یو ایراني پوله ساتونکي پر افغان مسافرو ډزې کړې وې چې د په پایله کې د یاد عسکر د طالب پوله ساتونکو په ځوابي ډزو کې وژل شوی دی. دا اوس زموږ د دې وخت خبرونه. تر بیا خیر چاره.